बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरमो मुदर्रिसीन और तलबा अज़ीज़, मर द इरशाद सर्फ څلرم सबक नन شروع کیږي. پرون په سبق کې څه صرفي اصطلاحات وي، په آخر کې مې خبره کړې وله چې د کلمې لغوي تعریف او د کلمې اصطلاحي تعریف. نن د کلمې درې قسمونه دي: اسم دی، فعل دی، حرف دی. نو د کلمې لغوي معنا ده خبره، د کلمې اصطلاحي تعریف یو لفظ پر یوه معنا دلالت وکړي. معنا یو لفظ دی، یوه معنا ده، لکه رجل فرسون، رجل فرسون. نو په رجل کې را جیم لام دا درې حروف یې سره ملاو کړو، یوه کلمه جوړه شوه. په فرسون کې فراسین دا درې تورې سره ملاو کړو، یوه کلمه جوړه شوله. دغه یوه خبرې ستا تیغ په خپل دماغ کې کښېږدي چې حروف تهجی، حروف هجا چې کوم 29 حروف دي، اسم فعل حرف د دې حروف څخه جوړېږي. کله دوې کلمې دوه حرفه سره ملاو کړي، کلمه جوړ کړي، و دې ته وایي ثنائي. لکه عن، کلمه ثنائي. کله درې حروف سره ملاو کړي، کلمه جوړه کړي، دې ته وایي کلمه ثلاثي. لکه زید ضرب. کله څلور حروف سره ملاو کړي اور کلمه جوړه کړي، لکه دحرجه. کله 5 حروف سره ملاو کړي، کلمه جوړه کړي، لکه جحمرشون. نو برحال کلمه یو لفظ یوه معنا، اکیلا لفظ اکیلې معنا پر دلالت کوي. لکه رجل فرسون. بیا د دې کلمې درې قسم دي: اسم دی، فعل دی، حرف دی. د اسم لغوي معناوي کتابو دوی معناوي بیان کړي دي. یوه معنا بصري حضراتو کړې ده، یوه معنا یې کوفي حضراتو کړې ده. بصري حضرات وایي اسم په اصل کې سمونو، بیا خلاف قانون واو عصب کی، د واو په بدل په شروع کې حمزه راوړو، اسمون سو. د اسم معنا د بلند ہونا، یعنی د اسم معنا د بلندی. ولی وای دا اسم پر فعل او پر حرف باندې په درجه کې بلند دی. اسم مسند الیه هم راځي اور اسم مسند هم راځي. فعل صرف مسند راځي، مسند الیه نه راځي. حرف نه مسند راځي، نه مسند الیه. لہذا اسم په درجه کې تر فعل او در حرف بلند سو، په دا وجه اسم ته اسم وایي. بس کوفي حضرات وایي اسم دا په اصل کې وسمونو، خلاف قانون واو عصب کی، د دې په بدل کې حمزه راوړو، اسم سو. دی وایي اسم ته اسم په دا وجه وایي لکونه وصما علی المعنى. دا اسم پر خپل معنا باندې یو علامت نشانی ده، په دا وجه اسم ته اسم وایي. برحال دا د غوټو کتابو مسله ده، مبتدی تعریف باندې دومره خبرې کول پکار نه دي. د اسم اصطلاحي تعریف په ساده الفاظو کې اسم هغه کلمه ده چې پر خپل معنا په خپل دلالت کوي، د بلې کلمې د ملاوېدو محتاج نه وي او د درو زمانو سه یوه زمانه پکې نه وي، ودا ته اسم ویل کېږي. لکه رجل فرسون. رجل یو کلمه ده، که د رجل سره بله کلمه ملاو کې بیا به هم د رجل معنا سړی، که نه کې ملاو هم د رجل معنا سړی. نو دغه ته اسم وایي. اسم چې څومره اسما دي په دنیا کې دا د زمانو څخه خالی دي. زمانې تعلق صرف د فعل سره دی، نه د حرف سره دی او نه د اسم سره دی. سبا به انشاءالله العزیز د اسم علامات وایي.